الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اي مودا مشيرون كشيرون يارون دستونو السلام عليكم و السلام عليكم نباتو سو شو بديش كسو روجو ره و بس ميو پاکستان كي دا لجمن كي وقت تركو و دا غيكو مو يدي شو بلدو و بدا غيكو مو يدي باد بلدو زن لن توشتا بسكرين بسترگا بني حضر شم چه يو مدات مجتا بخور ده يو اپیل زو توشتا قوم دي پارو قوم دو موشوم چه موسا دیخنا دو لکه ده پلور نشته ده او د صرف مرده ده دی ماشوم نو دو ماشوم بیبی ابو بکر ده دغه نو ماده دی موش په کور کې وسی نو د کې دو مثلا ده چې دو لجنې کې بیمار ده نو بیماری زو تاسو ته وسه سارتر ولما د په زړه کې سوله ده نه زړه کې سوله ده او دغه چې کوم په د زړه کې رګونه دي نو آلې کوم کې داسې ګډ وړ دي نو داسې چل د کړو چې دو یو اپریشن کړو نو دا پیشن بونی خالیو بنا شو و دی واجه خالیو بنا شو دیگه چی دو لجمنی که کمزور ہے نو دو وز لجمنی که واتا ہے وہ کا نو وز دوائی ما پیشن تا وز میا دو ریڈی گون نو مو دو ریکویست ہے کہ میا پول تا برتا چی گنی دا دمو شم سا میا لجمنی که مدات کو دو مدات خود مخبلا کول شو دو خود سی ایمو دی ایدی ایمی دی شطرونی دی کور دی کلان طول لگه طول خالی دو سی پیشنی دو دا مخبلا کول شو او امو خبرو ته یو خبره کې نشته چې هغه مو یا پرزیدنت صاحب رشید الله خبره مو پلور ته کړی و دا که سیم مو پلور ته یو ریکوست ورول چې کینه مو یو جمعه جوړ نو رشید ته کامه و ته چې په ته جمعه ځ خپل جوړ نو رشید الله د په البرت روډ جمعه کې په سټیج فټ کې او هغه پیل مو کړو په البرت روډ جمعه کې چې کاکا ته مې چې کاکا دا ته وټ ما کو دو سو به مو یو وټ کلی در سو نو هغه جمعه جوړ شو کاکا مې په کې لږ پیسې واچې او په دې دی مې د کوم څه شي نو هغه په کې ټول ایسا او خوستا مې دا اپیل زه دوه اپیل کوم چې مې دې مو شوم ته دې په دې انګلند په پیسو کې مې او ته ان شاء الله درې زره پونډه رټولو سو په کې زه چوم سو په کې بل اچي نو دا درې زره پونډه چې مې رټول غو کنه نو دبه مکمل دبه مکمل اپریشن وشي نو دبه کمپلیټ هارت کارډیاټک اپریشن وشي نو دبه ان شاء الله چې جوړ بنو ودري زه چې درشم ان شاء الله مو کې سورې زشتا نو یخت په منځ کې مو دی پرزیدنت سره په اجازه تا خسته لري شګلونه او دی ایگزیکټیو دی په پختونه سره شي اجازه مې خسته چې ان شاء الله په اختر منځ کې دو اختر مونږ به کومې په فرایډي باندې دا لګتا به میا پیسې رټلو په دی اختر منځ کې ان شاء الله په دغه هغه کې مو ته پیسې کاسو مو ته پیسې رکول شي پلیز رکول شي او کاتي چې په بل طریقه کې نو مې ډیر خلک شته ایمو یو پختون اسوسییشن کې ایگزیکټیو افسر ده شو مسعود ده شو رشید الله ده شو ایجی اتخون شو گل بطخون ده شو دو گل زمان شو مجد شو دا ټول چی دی خانه نو دا غیر دا توسی پیسی اخپل رسول شه دو یو دا سی کیس ده چی دو وڈی که الگ ده دیکی هیس اجی سب دربیغ نشده ده ورزده چی توسی دا کمری تا رسم خانه و توسی موبینه پا دیک کمری که پا دروجه که دیک پا دا خوراکی مو چوی که دا جینیوین 100% ده دو کیس چی نه خانه نو دو جینیوین 100% کیس ده دینی دو کو خزاد پروت ده دو مو طول قتل ده پوشوی ایدی اینو کارڈیاٹی خسپر طول نه دو ده دو طول مو قتل ده و دو کمپلیٹی جینیوین ده نو توسی توسی تا موی ریکویست ده چه توسی موی سا لیش منی که مداتو که دی الگتی پورا چه دتا الگتی پورا موی مخی لان اسو نکو صرف دریز را پونده موی سا پکور دی ای دریز را پونده نبی انشاءاللہ لاس لکه روپے جوڑی جی نو ای ده لکور بوتا نا جوڑ شی ایمو 100% سپا کانفیڈنس ایمو سشتا
چې د ایمو د قوم چې د پختون اسوسییشن او د پختون کمیونټی چې په دې ځای کې په کوټ لیکلان کې سلیخانه کې او په ولایت کې په ناروی کې په جرمن کې په امریکا کې دا پیسې به موږ ان شاء الله دا به موږ راټولو دا مو 100% کانفیډنت او موږ به دې علاقه لپاره دوه مدد کوو دني تاسو خپل وګورئ په سترګو باندې غریب کمزور دی او په دغه اپریشن ته دوه ستې اور دی نو که تاسو سس ست کوي کا سپورټ وی کا خیروت وی چې سوي که تاسو لوس پون کیږي خلاص پون کیږي که سس ست کیږي نو په جمعې پریز باندې اختر موږ مې کوو هغه ځای ته موږ سره اوسه که په هغه ځای ته رسېدی نه شي نو مهرباني به وي چې موږ د پښتون اسوسییشن ممبران چې دي رسول الله مې ته یاد کړو که په لسبری کې وي که خیبر خون دی په خیبر که په ناروی کې ناروی کې مو ملګري دي اجیت خون دی پوسې سید رحمون دی عثمانه دی دا ټول دي که نه نو موږ ته تاسې مهرباني وي چې خپل حساب په دې کې واخلئ ګوره دا خو پاتې وطن دی پوسې د اینې موږ پلور لوړې هېڅ ځان څه ونه وړو صرف دوه پیسه کپړې ځان څه وړي کفنی زون سوال نور هي سي زون سوال نور نو اخیرات دي پره تاسو سره کنټریبیوشن کوي نو تاسو به ډیره مې ربونی وي او زه تاسو ته یو ځل بیا هم دا لاس لکه چې دي درس دا خپل کول شو او یو مو بده رونی کې د ما کانفیډنس ته چې دا مو خپل کول شو خو مو ته د شبیر ته وي امیر نو برته وي چې نه دا سي ما کوا نو مو ته د رښتینو خبره مو باندې رښوم دیشو نو ځکه مو یو خبره ستره دی سوشل میډیا تر ولو نو چې تاسو به کې صاحب شي او موږ به کې صاحب شي نو ان شاء الله دې مو شوم ژوند به مخه اسول بالکل جی ماستر سے تو سره پورا ډیټیل سره خبرې وکي دی وړي کې مو شوم ولې سره او دا چې کوم میډیکل رپورت سی دا ټول د ګورې دا سره لگا څنګه چې ماستر سے وایي دا یو جین ون کیس ده نو دا ټول میډیکل رپورت سی دی مو شوم د ټریټمنټ نه ولې سره چې کوم علاج اوسه پورې دی کړی دی یا دې نه بعد کوي تو کو غزا ته چې مو ټول پړو کو ها دې نه پچا باندې پړو کړ دې بیت اوسره دې کې 100% جېنی دې کې څه غلام نه نشته اوسه منم چې کله کله کې سونه پکې وی امیر نواب چې الیش باندې کې ګډ وډ وی انا اوسه ته 100% او امیر نواب چې مو څه دې کې دغه نه اوب ته 100% ګارانټي دي چې دوی جېنی ون کیس دې نن پټي دوه دې خپل جې کوم ډاکټري میډیکل رپورټ دې ار ام ای چې کوم علاج ده نور ډاکټرون دي د ټول دغه جوړې یو قسم ته فایل ده نو دې کې څه دروي خبره نشته او بل دو موشوم په خپل ځای تاسو ته یو سیکنډ تاسو ته شی مو ګوره ها دې دې ته ګوره ها د څومره تیزې سره د زړې دړکن کې او شونډې چې کوم نه نو ته کې پورې دي دا ګوره نو بس مو یو کوشش داره چې ماستر سه بوښته وایي چې کنيره پلیز تر ویزه ټوکا چې وا ویډیو جوړه کو دا سي ډا ډیټیل سره خپل کو دی ولاو سره شیر کو نو که سو کوي دی موشوم سره سه هلپ کوونه غوړي چې هغه ور سره هلپ کی نو ان شاء الله به دا ویډیو چې سو ګوره یو خو نور ملګرو سره م شیر کی بالکل صحیح چې سو کم پدی کی سا خستل غوړي پورا دی الله دی رضا چې دی موشوم زندگی بچي او بس دا نیکې ده دا خو تاسو شپی جنې غریب خبرې نشي کوي ګونګه ده او نو ما چې کوم ده دوست محمد دی په دې باندې مشهور دی ماستر صاحب دی په ځای کې دلته کې ریایش پذیر دی نو بس پورا دی الله دی رضا سوکم چې هیلپ کولای شي په انګلند برمنګم کې ماستر صاحب تاسو ته نومې او خستي هغه کسان کانټیکټ کوي یا دې سره ډایرکټلی کانټیکټ کوي هلته کې دې کې دې حاجی صاحب کمپلی زموري ځا خلم ان شاء الله پوښې پوښې خو کا په کلی کې وي حاجی صاحب تم ته دې کې پوته دې پیسې ورشي مې نه اوب دې کې دا دې کې خو چې په ولا کې وي دا کمپلی ریسپانسیبিলিټی ځا خلم ان شاء الله دا ته مویا دا درې زره نه چې دا نه زوتی مې یو تا چې دې ټریټمنټ یې لوچ پکې وشي ریکوري آر سي پکې وشي پوښې وړي کې مو شوم ده بس الله دې وکي چې دا اپریشن هم کمیو بشي ولا دې ته زندگی ژوند ویر کی سو کم چې بګي مدد کوونه غوړې بالکل روبیتا کولې شي ماستر صاحب سره مو سره الله به تاسو ډېر ډېر جوړونه دیر کی بس په دې مو کوم یو اجازه ته خلو خو دا ویډیو د سره زیات نه زیات شیر کی چې دې مو شوم هلپ وشي بل کلیپ کې وبیر او سوتره لري پوری الله حافظ الله پامون دوست محمد Yeah.